اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. ګرانو او محترمو کتونکو، زه د خپل نوسی صدر بادشاه ارمان ډېره شکریا ادا کوم چې هغه ما سره خپل قیمتي وخت وویستو او د ما نه خپل پیج دپاره ریکارډینګ وکړو. ملګرو، ارمان صاحب خو شاعر نه ده، خو د شاعرۍ ډېر شوقي ده. خدای دې کړي چې د زړه دا ارمان خدای پوره کړي او دا راتلونکي وخت ډېر ښه شاعر شي. وخت په مو ډېر نه خرابوم. مخکې یو څو شعره: ثاني نشته په جهان کې ستا د سترګو، ثاني نشته په جهان کې ستا د سترګو، ځکه زه یم په ارمان کې ستا د سترګو، او ستا د حسن ګل به بل چاته ورنه کړم، کمالي شوم ګلستان کې ستا د سترګو. او صادقانو ته حاجت د دولت نه وي، سراسر خوښ یم تاوان کې ستا د سترګو. او راشه وګوره چې اوښکې که سیلاب دی چې بهیږي په اجران کې ستا د سترګو. او له یکشان اشاد په دې ژوندون خوشحال دی، خدای دې نه کړي په امان کې ستا د سترګو. او ملګرو، 1966 یو غزل مې دی، خپل بچپن هم راته رایادوي او خپله ځواني هم راته رایادوي. شعر عرض دی، غزل لیږي: زړه کې څوک وي ولې بل چاته واده شي مینه، زړه کې څوک وي ولې بل چاته واده شي مینه، لکه دانه د بټ په ریګ کې وریته شي مینه. او یو خوا جانان بل خوا عزت د خپل بابا د پګړی، یو خوا جانان بل خوا عزت د خپل بابا د پګړی، ډولی کې لاړه شي ګونګی شي چپه خوله شي مینه. او ګلابي رنګ لکه زعفران د مخ زیړو تختی، ګلابي رنګ لکه زعفران د مخ زیړو تختی، په ارماني مزار یو مړاوي ګلدسته شي مینه. او خلک ګمان پې د ژوندو کړي، خو بېمینې کور کې د زړه سکون او خوشحالۍ په سړنده شي مینه. او د چا یادونه یې د مین زړه په کنډر کې اوسي، رسم و رواج کې د پښتو په ژوندون مړه شي مینه. او ای د یکشان آشا د ژوند یوه ځلي لوبه ده، ای د یکشان آشا د ژوند یوه ځلي لوبه ده، په هر غزل کې د شاعر د سوز نغمه شي مینه. او یو بل غزل دی چې تیر شو هغه پسرلو کې بس خپل خوندو. ارمان صاحب، چې تیر شو هغه پسرلو کې بس خپل خوندو، د مین زړه په درزېدو کې بس خپل خوندو. هر خواته مینه وه، خلوصو درغلي به نه وه، یار ته د یار په تلو راتلو کې بس خپل خوندو. او د دې ساده کلي هر غم به سړي خپل ګڼلو، د چا د درد په دردېدو کې بس خپل خوندو. او د شنو توتانو، شنو فصلونو، شنو چینو په شور کې د مازدیګر په ګرځېدو کې بس خپل خوندو. او ستا انتظار کې به جانانه ما ته خوب نه راتلو، ستا انتظار کې به جانانه ما ته خوب نه راتلو، د هجر تور تور شپو کې بس خپل خوندو. او دا ستا په تلو د ما د کلي نه مزه ورکه شوه، دا ستا په تلو د ما د کلي نه مزه ورکه شوه، چې ته وې دلته متنو کې بس خپل خوندو. او غمات به هر وخت عاشق پسې څارنه کړله، غمات به هر وخت عاشق پسې څارنه کړله، د تورو سترګو اشارو کې بس خپل خوندو. او نن چې یوازې چرته کښېنمه نو ویرېږم، نن چې یوازې چرته کښېنمه نو ویرېږم، ګنې خاموشه دیرو کې بس خپل خوندو. او د لیکشان اشاد د خوږ زړګي د کور مېرمنې، د لیکشان اشاد د خوږ زړګي د کور مېرمنې، ستا د دروغو په وعدو کې بس خپل خوندو. او بل یو غزل مې دی، اوس په خپل وخت کې مې لیکلی د اخري مستقبل کې: څومره چې زړېږمه پوهېږمه، څومره چې زړېږمه پوهېږمه، ای ملګرو مرګ ته نږدې کېږمه. او چا باندې چې ګران د خپله ځانه وم، چا باندې چې ګران د خپله ځانه وم، نن را پورې خاندي چې تېرېږمه. او دروندم لکه کاڼې چې ځواني مې وه، دروندم لکه کاڼې چې ځواني مې وه، وخت تا بوډا کړم سپکېږمه. او څومره به د نازت تلمه کوږ په لار، څومره به د نازت تلمه کوږ په لار،
نن چې قدم مخ له مخ ویږم او خدایه مستقبل زما خراب مکي خدایه مستقبل زما خراب مکي نفس او شیطان دواړو نه یریږم او یار دې لکه په خپل ګریوان کې وګوري یار دې لکه په خپل ګریوان کې وګوري وبکړي ارمان چې جدا کېږم او ډېر به راپسې په چغو جاړي ډېر به راپسې په چغو جاړي زه ناشا چې خاورو کې ښخېږم مهرباني